بسم الله الرحمن الرحيم خالد ټول نمخ کې قرار لا سو يم او دا غي نرستا کسان چې نیو راغلي دي نو غول شي زمون شاته ویډیو غانې ټول وو ګوري هغه په تعقیب تل تزان را ورسې نو مونږ سٹارټ کړ سٹارټ هغه ستې د ایکسل پروګرام نه او د ایکسل پروګرام مینیو فایل مینیو خلاص شوې ده درې ویډیوګانې د فایل مینیو پارت 1 پارت 2 پارت 3 جوړې شوې دي هغه په یوټیوب چینل کې کولی شئ تاسو پیدا کړئ او د هغې نه وروسته به نن چې زمونږ کوم لیکچر دی یا پروګرام دی درس دی هغه د ایډیټ مینیو دی نو ایډیټ مینیو باندې به کار کوو خو مخکې د درس سٹارټ کولو نه تاسو ټولو نه یو خواهش کوم چې زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په خپل وخت زموږ ټولې ویډیوګانې در رسیږي او اوس راځو سټارټ اخلو او راځم داسې یو صحیح فایل را خلاص کوم ښه آیل ریټ محمود ایکسپنسز سیلز انوایس خالا ما مخکې نه جوړ کړي دي په خاطر چې ویډیو زمونږ وړه راشي دې کې مې ډېر کوشش کړی دی چې دا بعضې انټرګانې زه د مخکې نه وکړم مخکې نه ټیبل تیار کړم دا ما مخکې نه جوړ کړی دی او راځو دې کې مونږ کار کوو ایډیټ تاسو ته ما مخکې په فایل مینیو کې هم دا خبره کړې وه چې دلته د هرې مینیو لاندې مثلا دا فایل مینیو دی فایل مینیو لاندې که تاسو وګورئ که وګورئ دلته ایف لاندې یو خط ورکړی د دې مطلب دا دی که تاسو کولی شئ شارټ کټ کی استعمال کړئ د کیبورډ طریقه لاړ شئ چې ماوس نه ځئ نو کولی شئ چې تاسو څه وکړئ الټ ایف ووهئ صحیح شو او د هغې نه وروسته د هرې مینیو لاندې دلته شته دی دا ګوره د ایډیټ لاندې ای لاندې دی ویو لاندې دی او دلته بیا راځو دلته ګوره هماغه لکه څنګه مې چېرته ویلي وو چې کنټرول پلس ایم چې لري دلته هم بیا همدغسې دی کنټرول پلس زایډ دی کنټرول پلس وای دی دا د کیبورډ طریقه تاسو کولی شئ دا کمانډونه استفاده کړئ ښه اوس راځو موږ دوه دانې کمانډ اول لرو چې انډو دی او ریډو یا ریپیټ دی د دې دواړو کمانډو کار څه شی دی دلته وګورئ د دې علامې وګورئ او د دې علامه وګورئ دا د دې معکوس دی او هغه د دې معکوس دی یعنې دا د هغې برعکس کار کوي هغه د دې برعکس کار کوي صحیح شو نو موږ راځو یو مثال ورکوو مثلا زه راځم اولنی عمل زما څه شی دی دا انګلیش زه دا ختمو پاکومې صحیح شو زه ځم دلته ایډیټ ته زه ورته وایم انډو کلیئر دلته ګوره انډو کلیئر باندې واوښتو یعنی تاسو کولی شئ چې ووایئ چې یعنی دا اوس چې کوم عمل شوی دی تغیرات راغلي دي دا خپل حالت ته راواله انډو واپس راځي صحیح شو د کیبورډ طریقه هم تاسو کولی شئ چې کنټرول زایډ ووایئ مثلا زه دلته دونه ځای ختموم کنٹرول زائد واپس راځي ریډو به څه کار کوي ریډو کار دا دی چې د دې سرچپه کار کوي دې واپس راوستل دی واپس ختموي ریډو کلیئر صحیح شو او دا یې بیرته راولي صحیح شو دا دی یو بل سرچپه دی خو د دې نه وروسته راکوزیږو بل چې موږ کوم لرو کټ دی کاپی دی پیسټ دی کٹ دے کاپی دے آفس کلپ بورڈ دے پیس دے ہاں کٹ کاپی دا پیس گورا اس ڈیم دے وچ دے کار نہ کئی دا گورا زکلکو نا پی کوم کار نہ کئی دا غا وقت ایکٹیو کی گی چتا سو دے دے دوار و عملونو نا یو عمل انجام کئی وے کئی یو کمانڈ تاسو اپلائی کئی یا کٹ ہو کئی یا کاپی ہو کئی صحیح شو مثلا انظر اعظم مرتبہ ما دو نا ساہا زماج شے کا کٹ کا دلته راځم ایډیټ کیبورډ طریقه هم کنټرول ایکس سره کیږي دا شارټ کټ کی دی کټ ورته وایم صحیح شو دلته راځم دلته ایډیټ بیا ورته وایم پیسټ ګور پیسټ کار وکړو پیسټ ښه د کټ کار خدا شو چې د دې ځای نه شی کټ کړو
مکمل وی وډل ته راوړل صحیح شو. او د کټ او کاپی وظیفه سره نږدې ده ښه. کټ او کاپی صرف فرق پکې دومره دی چې کټ کوم کار کوي هغه د دې ځای نه مکمل شی درنه وړي په بل ځای کې اچي چې کوم ځای کې ته غواړې پیسټ کوي صحیح دی. هلته نه پاتې کیږي د هغې کومه کاپي. کاپي کار دا دی د دې کاپي چې هم کاپي دلته پاتې کیږي هم کاپي هلته ځي. کیبورډ طریقه کنټرول پر سی سره کیږي. دا اوس راځم انډو پیسټ کوم صحیح شو. اوس بیا راځم دلته د دې سلیکشن اخلم. سلیکشن ډیر ضرور دی دا باخلی. سلیکشن اخلم ایډیټ ورته وایم کاپی ورته وایم صحیح شو. او په دې ځای کې ورته پیسټ وایم. پیسټ د دې طریقه هم کولی شي هغې طریقه هم کولی شي. ګوره پیسټ صحیح شو. یو کاپی دلته پاتې شو یو دلته پاتې شو. دا د کټ او کاپی کارو. آفس کلپ بورډ څه کار کوي زر اعظم دا کلیئر کوم یو ځل ټول. آفس کلپ بورډ کار دا دی وروره که چیرته مونږ مثلا دا خان دی د دې کاپي مونږ واغستله کاپي مو کړو صحیح شو. مونږ که چیرته دا خان دلته پیسټ کوو دا د پیسټ شو صحیح دی. که زه چیرته د کیمستري کاپي واخلم او دلته پیسټ کوم ګوره دلته مې پیسټ کړو صحیح شو. نو زه وایم چې دا خان کاپي زه بیا راوړم صحیح دی. ځکه دا خان کاپي کله راوړم پیسټ کوم ګوره ورته ماته کیمستري راځي صحیح شو. د دې دپاره بیا آفس کلپ بورډ جوړ شوی چې په هغې کې ستاسو د کاپیانو ریکارډ پاتې کیږي. مثلا زه د دې کاپي اخلم مثلا زه د دې کاپي اخلم صحیح شو. مثلا زه د دې ساحې کاپي اخلم صحیح شو. ښه اوس راځم. اوس که زه کاپي وایم پیسټ وایم نو ماته دا ټول شوی نه لګي. ماته اوس خان کیمستري دا شوی نه لوړي صحیح شو. بیا د دې کار څه دی د دې لاړ شه دغه ته آفس کلپ بورډ دې کې چې څونه تا کاپي نکړي په اسانه طریقه کولی شي چا ته ستا ضرورت دي کولی شي هغه ټول راولې. مثلا زه دلته ورته وایم واحد ماته پیسټ کا صحیح شو. دلته ورته وایم کیمستري پیسټ کا خان پیسټ کا. ډایرکټ ضرورت نشته کاپي پیسټ پہ وکړي هندي ځای ډایرکټ ټول کولی شي. یا زه ورته وایم چې دا څونه دي کې پراته دي آفس کلپ بورډ کې ټول راته پیسټ کا ټول برته پیسټ کوي صحیح شو. خدا وو کٹ کاپی آفس کلپ بورڈ پیسٹ دا کارو. ویڈیو ګوري څو دقیقې شو مخکې راځو داغه موایو خزه دا کلوزو. نو کوم چینجز نه غواړم چې پکې راشي. نام کلیئر کوم راځم دلته فایل راخلم بیا دا راخلم. ښه اوس راځو مهم درس چې دی پیسٹ سپیشل دی دې ته ډېر متوجه اوسه. دا ډېر مهم درس دی په ایکسل کې. دا په هر ځای کې ستاسو په درد خوري. دا ډېر مهم درس دی دا په سپیشل. ګوره دا اوسه پوری کار نه کوي. د دې کار به اوس پالیږي. زه د دو نه ساحد شی کو دې ته راځو یو کلر ورکو سور کلر ورکو صحیح شو. زه بیا راځم دو نه ساحه کاپی کوم ایڈیٹ کاپی دغل کلیک ورته کوم صحیح شو. دلته کلیک ورته کوم یا مثلا دا ټوله ساحه کاپی کوم تاسو ته صحیح معلومات وشي. کاپی دلته کلیک ورته کوم ایڈیٹ پیسٹ سپیشل. ډیر متوجه اوسئ دې ته. ښه د دې کار څه دی آل. آل مطلب دا دی چې دې کې که چیرته فارمولې وضع شوي د فارمولې مونږ ته را کاپي کا صحیح شو. که چیرته په دې کې ویلیو وي عددونه وي عدد وي ټیکسټ وي دا مونږ ته واچوه. د دې رنګونه هم واچوه کومنټ هم واچوه چې څه یعنی په سپیشل کې دي څه چې دلته دي سیم ټو سیم څه چې دا دی همدغه کاپي ماته ټوله راکړه. دا اوکې کا دا به ټوله اوس دې کې ما فارمولا وضع کړې ده. ګوره دا فیلډ جمع دا فیلډ ایکوال دا صحیح شو. دا فارمولا به په دې کې اوس موجود دی. ګوره دا دی فارمولا تاسو ته ښکاري که نه. دا دی دا فارمولا دا ګورئ دا فارمولا په دې کې مشته او هغې کې مشته
خدا خوش و آل اپشنو صحیح ده دا آل اپشنو زبر ترازم ده کاپی بے آخلم دا بلوچ کو دے کاپی بے آخلم دل تک لے کر تک کن ایڈیٹ پیس سپیشل پدی که زورت ایم فارمولاز صحیح ده زه ورته یم چې په دې کې کومې فارمولې وضع شوې دي هغه فارمولې ما ته دلته پیسټ کړه صحیح ده او دې کې و تا ته فارمټ د لیکلو رنګ کوم مرچ سیستم چې مونږ کړی و مثلا درې څلور خانې مو سره یو کړی وي او بارډري به هم پکې ختم شي هر څه به پکې لاړ شي مګر فارموله به په دې کې راځي ګوره دې کې فارموله راغله صحیح شو عددونه هم راغلل فارموله هم راغله صحیح شو د دې نه وروسته را کوزیږو زه راځم دلته کلیک کوم ایډیټ ورته وایم ټیسټ سپیشل ته ځم زه بیا ورته وایم ویلیوز زه ورته وایم صرف آداد راوله فارمولې هم پکې هم راوله فارمټ هم راوله صرف آداد راوله دا به صرف آداد راولي دیس آپریشن ریکوایرز د مرج سیل ټو بی انډیکلی سایزډ اوکے خادل تا مونگ مرش کرده ده نو رازو صرف ده زینه کاپی آخو بده جی دل تا دا گوره دل تا مونگ سو خانه سر یو زی کلی دی نو آگه پا خاطر بانده بو مونگ ده سیو کو چه ده زینه بو کاپی و آخلو بده که فرموله شتا بده که دو فرموله دی گوره دا ده ده طول توتل ده دا ده سم فرموله ده او دا چه ده ده دوارو توتل ده صحیح شو ده که دو فرموله شتا دی اوز دا را کاپی کو اوس دې ته زه کاپی وایم دلته زه کلیک کوم پی سپیشل ورته وایم هغې ځای نه هم تلی شي دې ځای نه هم تلی شي په دې پی سپیشل کې زه ورته وایم چې ماته صرف ویلیو راواله آداد دې کې به نه فارموله راواله هېڅ به نه راواله صرف آداد به راولې صحیح شو اوکې کوم ګورئ دلته مونږ سره پرېوتلو چې صرف آداد وګوره دې کې دیو کې فارمولې شته دي مګر دې کې فارمولا نه دی راغلی دا وګوره دا ټوټل کې فارمولا نه راغلی صرف آداد دي صحیح شو اف ایکس دا چې دي فارمولا بار دی دي کې فارمولې ښیي چې په کوم ځای کې فارمولا شوې راځو کاپی اخلو زه دلته کلیک کوم ایډیټ ورته وایم پیسټ سپیشل د ویلیو نه لاندې فارمټ زه ورته وایم هر څه پرېږده مګم دې کې چې کوم ډیزاینینګ شوی دی فارمټ دی هغه ماته راوله رنګ روغانې شوی بارډرې شوي دي صحیح دی ماته دا راوله او نور هر څه پرېږده دا وګوره چې کوم رقم د بارډر فارمولې هم پرې غوښتلې نه پکې فارموله شته نه پکې لیکل شته صرف د دې فارمټ چې په کوم رقم شوی دی اوس د دې فایده څه شی تاسو وایئ د دې فایده اوس څه شی دی د دې فایده دا شوه دا ټیبل ته بیا سر نه مه ډیزاین کوه صحیح دی که چیرته د دې کاپی پیسټ وکړي خو لیکل ورسره راځي صحیح دی فارمولې ورسره راځي نو ته اسانه کولی شي دا کاپی کړه او دلته ورته ووایه چې بدون د ټیکسټ او فارمولونه ماته یو خالي د دې فارمټ راوړه دلته صحیح شو اوس دې کې کولی شي ته د خپل ځان نه هر یو داغه چې خوښ کړي هغه ټیبل ته جوړ کړي صحیح شو راځو ایډیټ پیسټ سپیشل ها فارمټ والا مو شو کومنٹس کار کوي کومنٹس او والیڈیشن دا مخ کې را روان درسونه دي کومنٹس او والیڈیشن خو خیر دا کومنٹس پر تزل دا وخت نه نشي دا زر کیږي دا ورته زو کم زر اعظم پرې باندې او څو کومنٹ انزرٹ کو انزرٹ کومنٹ یو نظریا په ورکو زلیکم دیس table prepared by Hashimi صحیح شو ما دا کومنٹس پی ورکو دلتا مرازم یو کومنٹس لگو insert comments دے باندې ورکو مثلا څو بجے شوه دے یو لس بجے صحیح شو دا کومنٹ نو ورکړل اوس رازم د دې ټول کاپی اخلم صحیح شو ټول کاپی اخلم د دې کاپی می واغسل چې دا په فیسپیشل کې وایم نو وای کړه مخ کې روان در درسونه خو خیر دا یو در تکو نور به مخ کې راځي او به کو
خارزم دلته پیس سپیشل ورته وای په پیس سپیشل کې ضرورت وای کومنتس ضرورت هم چې د هر څه نه بيتريږي صرف ا کومنتس به راوړې یو شی بل نه راوړې صرف کومنتس چې په کوم ورکړ شي وی یا راوړې اوس کې کوم ګوره چې په کوم ساحو کې هغه اندازه دغه مونږ تراوړې ده اور هغه اندازه او چې په کوم ساحو کې ما په کومنتس ورکړې ده هغه راځي دا ده دس ټیبل پریپیرډ بای هاشمی هغه پیس کې صحیح شو دا کنٹرول زیڈ کو پین سپیشل آل ایکسپٹ بارڈرز زور تو ایم چی دیکھ کی ماتا بارڈر ایم راوڑا نور ہر سر راوڑا صحیح شو ناو بارڈر ایم راوڑی نور بے ہر سر راوڑی صحیح شو بارڈر ایم دا خاتون تا ہوئی چکن خاتون ڈیزائن شوی دے دا پارا او دا لیکل چې نیم نیم ښکاري هغه تاسو کولی شئ په دې کلیک وکړئ غټېږي صحیح شو خپل اندازه غټېږي دا په خپل اندازه وړېږي غټېږي ډیزاینه کنټرول زائد کوم ښه ورپسې راځو دا دوه کمانډ چې دي ایډیټ پیس سپیشل ښه دې کې څه دي کال مانویټ د دې مطلب دا ده چې په کوم اندازه دا کالمونه دي دا ګوره د دومره ساحې دا چې څونه پلنوالی لري ګوره دا د اصلي کالم اندازه دی کالم دې ته وایي دا کالم شو او دغسې چې پراته دي دا روګانې دي ښه دا روګانې دي دا روګانې نه ښیي دا چې په هر اندازه یې پروا کوي دا د کالم خبره کوي دا ګوره دا کالم دی دا د دې کالم اندازه ښیي صحیح ده نو زه د دې کالم اندازه دومره غټو صحیح شو زندې ځاینا کافی ورته وایه ګور ورته کافی ورته وایه دا به صرف ما ته د دې کالمونو اندازه دغه کوي پیسټه یې هلته چې په کوم اندازه دې ټیبل کې کالمونه استفاده شوي نو بیچ شم نه راوړي صحیح شو اوس زه دلته کلیک کوم صحیح شو دلته راځم ایډیټ پیس سپیشل زور ته یم چې د کالمونو چې کوم سور دی پلنوالی دی ما ته راوړلو ګوره دا د کالمونو سور راوړلو ګورې دا د کالمونو سور دی تاسو وای دا د دې ځای نه غټ شوی دی نو دلته به درته پیسټ کوم چې نظر ته ولګي ګوره دا وړو وړې دي نورمال دي زه دلته ورته وایم پیس سپیشل کال من ویتس دا ګوره پلن یې کړل صحیح شو دا صرف کالمونه دلته راوړي ښه د دې نه وروسته راځو دا کنټرول زائد کوم زائد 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 صحیح شو دین روز ترازو پیس سپیشل بلکم کمانڈ تکی لرو فارمولاز این نمبر فارمیس دا چه کئی دا کمانڈو نا خو ما سرکار نکی زمان ترائی تا پیو کما خو کتا سرکار رو کرو آگا دے نپیگم زمان پو کمپیوٹر کی ما دے باندیا بلور سرائی کولا دے ونشو ما سر وی فارمولی او دا لیکل و رنگ ما تر راولا لیکل راولا دا غی رنگ سر صحیح شو او فارمولی راولا صحیح شو اوس دا زه پیسټ کوم اوکے ورته وایم صحیح شو مګر ما کې دې رنگ منګی را نو اصل نور فارمولې هر څه راغلل صحیح ده کنه رنگ نو ورته سور انتخاب کړم تاسو به هم یو ٹرائی پی وکړئ چې ته وشي ایډیټ پیس سپیشل ویلیوز اینڈ نمبر فارمیٹس دا ما کی کارن کہیں نہ پیغم دے فارمیٹس نہ کوم اپشن کی جو. سو گوتی وال شو دی ابز بس سیٹ کوم ویلیوز اینڈ نمبر فارمیٹ سم ما سره کار نه کی دی کی وای چی عددونه راوړه نمبر راوړه او داغه چی راوړه فارمیٹس راوړه لیکن فارمولا وب کی نه صحیح ده پاس کی جو فارمولا وا نمبر او فارمیٹس فارمیٹس رنگ روان ته وای اندازې ته وای د لیکلو او ویلیوز اینڈ نمبر فارمیٹس اعداد راوڑا او داغه فارمیٹس راوڑا او ٹیکسٹ راوڑا صحیح ده داو کې کو ګورو چې کی کنه ما سره خار دې فارمیٹس را نه وګورل ته فارمیٹس سم یاد کړه زما د فارمیٹس اپشن باندې ګور په دې کې فارمولا راغله صحیح ده ته فارمولا وا او دې کې فارمولا به نشته صحیح ده دې نه وروسته راځو په سیبل شي کمانډ ورو آپریشن زمون دا ویڈیو ډیر غډه شو آپریشن بو دی بلې ویڈیو کې جوړ کو نو دا مخ کې وکړ ځکه دا غټیږي ویڈیو
نو مو په پاک الله سپار ما او که زمو چینل مو در سره شیر د سبسکرایب کړی نی اگر سره سبسکرایب کړی او نو مو په پاک الله سپار ما خاورس ته خدای پامان.